I am waiting for you. زستا انتظار کوم. زستا انتظار کوم. Don't compel me. ما مجبور کوا. ما مجبور کوا ما. Do it yourself. پخپله یې وکړه. پخپله یې وکړه. I am not into it. زه په دې کې نه یم. زه په دې کې نه یم. Time's running out. وخت ختمیږي. وخت ختمیږي. Look at the time. وخت وګوره. وخت وګوره. One thing is sure. یو خبره خو پخه ده. یو خبره خو پخه ده. No hard feelings. هیڅ خفګان نشته. هیڅ خفګان نشته. You made me delay. تا زه د ځنډ ښکار کړم. تا زه د ځنډ ښکار کړم. It's my decision. دا زما پریکړه ده. دا زما پریکړه ده. Don't clutter the dishes. لوښي مه کړنګوه. لوښي مه کړنګوه. Did you try. آیا تا هڅه وکړه. آیا تا هڅه وکړه. What's the hurry. تادي د څه شیز ده. تادي د څه شیز ده. Do it now please. مهرباني وکړه. دا وس وکړه. مهرباني وکړه. دا وس وکړه. It's fun. دا خوندور دی. دا خوندور دی. Where is the money. پیسې کوم ځای دي. پیسې کوم ځای دي. Turn the volume down. اواز کم کړه. اواز کم کړه. Turn the volume up. اواز سیوا کړه. اواز سیوا کړه. Explain it. د دې وضاحت وکړه. د دې وضاحت وکړه. What happened today. نن څه چل وشو. نن څه چل وشو. You are lucky. ته بختور یې. ته بختور یې. Don't taunt me. ما رټه ما. ما رټه ما. Don't crowd here. دلته ګڼه مه جوړوئ. دلته ګڼه مه جوړوئ. Don't shirk work. د کار نه ځان مه پټوه. د کار نه ځان مه پټوه. Get chapter 7. اووم باب راواړوئ. اووم باب راواړوئ. It's a bad habit. دا یو بد عادت دی. دا یو بد عادت دی. Will you speak slowly. لږ
پقلاره به اوی کو لږ پقلاره به اوی کو open your book خپل کتاب کولاو کړه خپل کتاب کولاو کړه I was sit زه ناست وم زه ناست وم I was sit there زه هلته ناست وم زه هلته ناست وم wait outside بهر انتظار وکړه بهر انتظار وکړه come near نږدې راشه نږدې راشه no if and but ډېر تین پنج مکوا ډېر تین پنج مکوا or no if and but سیوا انګړه دنګړه مکوا سیوا انګړه دنګړه مکوا don't over smart ډېر چالاک جوړېږه ډېر چالاک جوړېږه don't defame him هغه بدناموا هغه بدناموا mind your tongue خوله دې په واک کې کړه خوله دې په واک کې کړه very well ډېر ښه ډېر ښه anytime هر وخت هر وخت no need هیڅ اړتیا نشته هیڅ اړتیا نشته believe me په ما باور وکړه په ما باور وکړه yes or no او یا نه او یا نه of course yes بالکل او بالکل او it's warm دا تود دی دا تود دی it's cold دا یخ دی دا یخ دی make breakfast نارې پوخ کړه نارې پوخ کړه keep it here دا دلته کېدوه دا دلته کېدوه speak frankly سپینه خبره وکړه سپینه خبره وکړه it's a stale food دا زوړ خوراک دی دا زوړ خوراک دی sign here دلته دسخط وکړه دلته دسخط وکړه Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.